السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو خدای دې وکړي چې ټول به ښه او جوړ یاست. دوستانو د نن په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته در وښیم تاسو څنګه کولی شئ چې په موبایل کې د تصویرانو بیکګراوند ور ختم کړئ. یعنې دوستانو که چېرته تاسو غواړئ چې خپل تصویران PNG جوړ کړئ، یعنې بیکګراوند یې ور ختم کړئ، تاسو یې ډېر په اسانه طریقه سره کولی شئ. نو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دغه طریقه درښیم. دغه ویډیو له موږ سره تر پایه وګورئ او ویډیو خامخا سره لایک کړئ، له خپل ملګرو سره یې شیر کړئ او د دار کم ته نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ د هغه رقم ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو دوستانو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. نو دوستانو د دې لپاره به تر ټولو مخکې تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. د دغه اپلیکیشن لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړې ده. تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې دغه اپلیکیشن له هغې څخه ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو کله چې تاسو دغه له هغې څخه ډاونلوډ کړئ، دلته به دغه تاسو سکیپ کړئ. نو کله چې ګورئ دوستانو هغه تاسو سکیپ کړئ، نو دوستانو تاسو به راسئ په ایریز باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په ایریز باندې کلیک وکړئ، اوس که تاسو غواړئ چې د هر تصویر بیکګراوند ور ختم کړئ او هغه بیکګراوند ډیلیټ کړئ، نو تاسو یې ډېر په اسانه طریقه سره کولی شئ. ګور دوستانو صرف تاسو هغه تصویر ور وښایاست، اوس زه دغه تصویر وښیم. کله چې ګور دوستانو تاسو هغه تصویر ور وښایاست، دغه ایډز به تاسو کلوز کړئ. کله چې تاسو ایډز کلوز کړئ، ګور دوستانو دلته تاسو هغه ډېر په اسانه طریقه سره ختمولی شئ. صرف تاسو یعنې په دغه مینول باندې کلیک وکړئ او تاسو که غواړئ چې هر ځای ډیلیټ کړئ، هغه تاسو ډېر په اسانه طریقه سره ډیلیټولی شئ. نو دوستانو تاسو لیدلی شئ چې اوس که تاسو غواړئ چې دا تصویر هر رقم ته جوړ کړئ، نو هغه تاسو جوړولی شئ. اوس زه غواړم چې د دې بیکګراوند دا ځایونه ور ختم کړم، نو هغه تاسو ډېر په اسانه طریقه سره ختمولی شئ. نو ګور دوستانو دغه ما ختم کړلو. دغه رقم یې تاسو بیا سوکا ختم کړئ، یعنې هغه کوم بیکګراوند چې دغه ټوټل بیکګراوند یې تاسو دا رقم ته ور ختم کړئ. نو ګور دوستانو کله چې دغه تاسو ختم کړئ، که تاسو غواړئ چې دغه سیو کړئ، نو تاسو باید د سیو په بټن باندې کلیک وکړئ او ایډز به تاسو بند کړئ. نو کله چې تاسو هغه بند کړئ، دغه بیا تاسو د رقم په فیسبوک باندې، په واتساپ باندې، په مسنجر باندې، په هر شي باندې شیرولی هم شئ. او د هغه رقم دوستانو که چېرته تاسو غواړئ چې په دې کې تصویران ایډیټ کړئ، نو تاسو تصویران هم ډېر په اسانه طریقه سره ایډیټولی شئ. صرف تاسو په تصویر باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو ته هغه تصویر درکړي. اوس که تاسو غواړئ چې دغه هر رقم ته ایډیټ کړئ، هر رقم ته فریم ورکړئ، هغه تاسو ورکولی شئ. نو دوستانو ډېر ښایسته او خوندور اپلیکیشن ده. په دې کې تاسو کولی شئ چې تصویرانو بیکګراوند ور ختم کړئ او تصویران ایډیټ کړئ. نو دوستانو خامخا یې په خپل موبایل کې انسټال کړئ. نو لینک یې ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړې ده. تاسو یې ډېر په اسانۍ سره له هغې څخه ډاونلوډولی شئ. نو دوستانو که مې ویډیو خوښ شوې وي، ویډیو خامخا سره لایک کړئ، له خپل ملګرو سره یې شیر کړئ او د دا رقم ته نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ د هغه رقم ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو دوستانو ملاویږو په نورو ښایسته ویډیوګانو کې. په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.